السلام علیکم ملګرو ډیر پښتانه سټوډنټان چې په پښتونخوا کې پاتې کیږي هغوی ته ډایرکشن نه ملاویږي صحیح د ایجوکیشن په لحاظ باندې چې زه اوس کم طرف لاړ شم کم فیلډ ته لاړ شم کله چې د میټرکه پورې لاړ شي د میټرکه پورې خو بس دا خبره نه وي چې اوس څه وکړم څه به کوم بس هغه خو بس یو پراپر ایجوکیشن روان وي کلاسز روان وي او چې کله میټرک وشي نو د سره ټینشن پیدا شي چې اوس زه څه وکړم کم فیلډ ته لاړ شم کم کالج ته لاړ شم نو دا ویډیو د هغوی دپاره ده انشاءالله چې دې لیکچر نه به تاسو ته ډېر ګایډنس میلاو شي چونکې زموږ د پښتونخوا او د پښتنو په علاقه کې د ټول نه زیات ضرورت د ایجوکیشن دی د اویرنس دی نو موږ به هم زیات فوکس په هغې باندې ورکوو ښه دې خو وګورئ اول ما خو دلته ټاپک لا نوم ورکړی پښتون سټوډنټ چویس مطلب د دوی چویس څه پکار دی مخکې دوی ته څه کول پکار دي نو اول خبره خو ټول نه اهم خبره دا ده که نه چې که یو هلک د ماشومتوب نه چې په 1 کلاس کې دی او د یو سوچ رانیولی دی چې زه به مخکې دا کوم دا د هغه هلکانو ته وایم ورګه نورو ته چې کومو ته پته نشته هغوی ته هم خبره کوم خو اول دوی ته چې دا کم سټوډنټان وایي چې یاره مطلب د 1 کلاس نه وایي چې زه به دې طرف له ځم دا مطلب دا چې دا شی د فلو سټیټ کې دی فلو سټیټ ما په ډېرو لیکچرو کې تاسو ته ویلي دي چې دا څه ته وایي فلو سټیټ هغه خوبې ته وایي د انسان هغه یو فیلډ ته وایي چې په دې کې دا فیلډ دا کار کم کار چې انسان له خوند ورکوي هغې کې بور کېږي نه هغې کې تنګېږي نه دا د فلو سټیټ دی مطلب که یو کس وایي چې زه کمپیوټر ساینس کوم او دې کله کمپیوټر استعمالوي کمپیوټر کې سم کوي دی وایي چې ټوله ورځ ورته ناست وم یو کار وکړم چې هر څه وي او هغې کې کار کول غواړي او تنګېږي نه بور کېږي نه نو دا د فلو سټیټ دی نو اوس یو د بعضې سټوډنټانو خو فلو سټیټ وي هغوی ته معلوم وي چې په ما کې فلو سټیټ کم یو دی زما کومه خوبي ده او زما کم یو ټیلنټ الله را کړی دی نو هغه سټوډنټان خو بیا د اول نه مقصد سلیکټ کړي مطلب د میټرک نه بعد چې کله میټرک له لاړ شي نو هغه اول نه ځان ته لاره جوړه کړي بس لاړ شي دې سټوډنټانو ته وایم چې تاسو په کومه لار روان دا بالکل بیا ټیک ده بس په همدې لاره کې به بیا تا ته الله کامیابي درکوي ستا چې کوم یو مقصد دی هغه په هغې کې به ته کامیابېږې خو اوس په دې کې مسله دا ده چې کله یو کس یو سټوډنټ اف ایس سی وکړي مطلب دا چې نه میټرک وکړي سوري دا اف ایس سی مې دلته لیکلی خو دلته میټرک خبره زه ته کوم چې کله میټرک وکړي که نه نو د نه بعد د سره څلور چویسز وي څو چویسز وي څلور په دې کې یو وي میډیکل بل وي کمپیوټر ساینس بل چې کوم وي انجینیرنګ وي او بل چې کوم دي آرټس چې کوم مضامین دي په هغې کې بیا سب ګروپز دي مطلب دا څلور د ده سره دي او دې کې دا څلور چوز کولی شي نو اوس د ده سره ټینشن دی یاره مخکې خو به زه لا کوم مخکې به زه پولیټیکل ساینس کوم مخکې به زه اکنامکس کوم مخکې به زه نرسنګ کوم دا به کوم اوس دې کې زه کوم یو چویس والم میډیکل والم که کم یو والم د کم یو د دې سره تعلق ساتي نو په دې ځای کې زیات سټوډنټان غلطه فیصله وکړي او یا څه وکړي مخکې هغه ته په یونیورسټۍ کې صحیح پراپر یونیورسټۍ کې اډمیشن نه میلاوي یا ګرځي اخوا دېخوا ګوره دا کوم هلکان چې په دې کې مطلب مخکې خو دوی چویس سلیکټ کړی دی دوی وایي چې زما د اف ایس سی نه بعد فیلډ شته زه به یو سوشل فیلډ ته ځم زه به هر یو فیلډ ته زه به دې ته ځم خو اوس ما سره په اف ایس سی کې چویس نشته اوس زه څه وکړم مطلب دا څلور فیلډونه خو داسې دي چې دا خو د هغې سره تعلق نه ساتي نو بیا څه وکړي غلطي دا وکړي چې دوی آرټس ته لاړ شي وایي زه مخکې خواستم پولیټیکل ساینس کوم یا لا کوم یا دا کوم خو اوس به آرټس وکړم بس آرټس خو د هغې سره تعلق ساتي خو دې ځای کې دوی نه یو مسټیک وشي مسټیک دا وشي چې په آرټس کې بیا د دوی مارکس کم راشي هغه داسې سبجیکټونه دي چې په هغې کې مارکس نه راځي نو چې مارکس نه راځي نو دته نقصان دا میلو شي چې په ښه یونیورسټۍ کې ورته اډمیشن نه میلایي نو بیا یو پرایویټ یونیورسټۍ ته لاړ شي فیس یې 2 لکه سمسټر وي او هلته بیا دې تنګ هم شي ماحول هم ورته میلاو نه شي مطلب یو ګورنمنټ یو هیډ یونیورسټۍ ته دی لاړ نه شي چې په هغه ځای کې د دې مایند براډ شي د سوچ چینج شي نو هغې نه بچ شي نو دا دلته لږه غلطي وکړي نو اوس دا درته زه طریقه ښایم ستاسو مخکې چویس شته خو په اف ایس سی کې در سره نشته نو تا ته زه ویم چې په اف ایس سی کې ستا لپاره د ټول نه بیسټ چویس بیا میډیکل دی پری میډیکل اوس ولې دی تا اړو د میډیکل سره شوق نشته پری میډیکل نو بیا ولې په پری میډیکل کې اډمیشن کوې نو ټیک ته ستا ورسره شوق نشته خو په پری میډیکل کې داسې سبجیکټس دي چې په هغې کې یو نارمل سټوډنټ هم څه نه څه مارکس راوستي شي مطلب د آرټس کمپیوټر ساینس او انجینیرنګ هغوی یو قابل سټوډنټ دومره مارکس راولي په هغه سبجیکټونو کې د هغوی ځان له هغه زه د میډیکل د انجینیرنګ دا خبره نه کوم چې ښه سکوپ یې نشته ځان له خبره د مارکس خبره کوم هسې هم بس اوس د مارکس دور دی نو اوس خامخا به ورسره داسې کوي نو بیا هغه مارکس دته دومره نقصان ورکړي چې دته په ښه یونیورسټۍ کې اډمیشن نه میلاویږي او په میډیکل فیلډس کې چې کوم دي د دې نه بیا هر طرف دی تللی شي په اف ایس سی کې اف ایس سی وشي بس میډیکل یې وکړو یاره که ایم ټیسټ کوې که نه مه یې کوه که کوې یې وې که خو څه وکړه اوس ستا مارکس ډېر راغلي اوس هر یونیورسټۍ ته هر فیلډ ته تللی شي نو یې د سره لارې کولاو شي بلې د دا فایده میلو شي چې پری میډیکل نه دی هر طرف تللی شي دا اوس آرټس ته لاړې دې نه بیا ډېرو فیلډونو ته نشي تللی پری میډیکل ته لاره کولاو کړله په دې 2 کاله کې په کالج کې ستا دماغ هم کولاو شي تا ته به خپل فلو سټیټ هم معلوم شي تا ته به خپله لاره هم معلومه شي چې اوس زه په کومه لاره ځم نو بیا به تا چې پری میډیکل کړي وي ته به هرې لارې ته تللی شي مارکس به دې هم ډېر راغلي وي اوس دا سټوډنټ ګورې مارکس ناسې نه چې کتابونه یو کال بعد را کولاو کې ته م وایې چې زما به مارکس راشي داسې نه راځي ګوره
دا سره یاد وساته. دا زه درته وایم چې پری میډیکل کې چانس زیات وي چې ستا مارکس ډېر راشي د نورو په نسبت. نو لهذا ستا لپاره بیا بهترینه خبره دا ده چې ته بیا په اف ایس سی کې پری میډیکل وکړي او مخکې چې ستا کم چویس دی هغه طرف له لاړ شي. ټیک ده که نه؟ نو دا خو وشوله. اوس زیات خلک اف ایس سی وکړي اف ایس سی وکړي او یونیورسټي اف ایس سی بیا په پری میډیکل کې کړي وي نو بیا د دا سوچي چې زه به امډیکیټ کوم د امډیکیټ د تاسې ګپ شپ ښکاري او بس امډیکیټ به وکړم او بیا چې کوم دی لاړ به شم بس میډیکل کالج ته هلته به دې سټوډنټانو ته زه وایم چې دا پلین همیشه لپاره ځان سره یو مه ساتئ چې زه به بس امډیکیټ کوم خامخا نه پلین بي ځان سره ضرور ساتئ. زموږ یو استاد و هغه سره زه په دې خبره کې خلاف وم. هغه به لوی پلین بي مه ساتئ هغه هم یو لاجک و د دې خبرې خو هغه لاجک ماته ښه نه ښکاري. هغوی به دا خبره کړې پلین بي مه ساتئ همیشه یو پلین ساتئ. نو ما ورته ویل ولې وایي ځکه که ته ځان سره پلین بي وساتې بیا به ته په خپل کار باندې فوکس نه کوې به چې هسې هم پلین بي شته هسې هم پلین بي شته خو نه په دې دنیا کې ډېر مشکلات دي. بیا د پښتونخوا په علاقه کې دا خبره په پښتونخوا کې چې کومه دا اپلیکیبل نه ده. په پښتونخوا کې ځکه نه ده اپلیکیبل چې دلته ډېرې مسالې دي ډېر پرابلمز دي تا ته په مخه کې هر قسمه پرابلمز راتلی شي. نو لهذا په پښتونخوا کې چې د کور نه وځې هم او چې ته ځې هم نو ځان سره به پلین بي ساتې. په پښتونخوا کې دا بیا په یو نارمل معاشره کې دا خبره اپلیکیبل ده چې کله یو نارمل معاشره وي پښتونخوا کې نه اپلیکیبل. نو اوس دې سټوډنټانو ته زه وایم چې تاسو کا میډیکل وکئ پری میډیکل وکئ او بیا په یونیورسټي کې تاسو امډیکیټ ټیسټ وکئ او په فرست اټمپټ باندې ونه شوي. اول خو که ستا دا چویس وي فلو سټیټ وي چې نه زه به خامخا امډیکیټ کوم خامخا به نو ټیک ته یو 2 کاله ورته ضایع که څه مسله نشته ځکه چې دا اوس ستا خوښ دی او دې کې ته تنګې خو نه که دا ته د معاشرې د وجې کوي د معاشرې په تا باندې برډن دی او د کور په تا باندې برډن دی ډېر غلط کار کې بیا داسې کار وکړه چې یو ځل امډیکیټ اټمپټ وکړه او د هغې نه بعد ښه په یو نارمل فیلډ کې کم فیلډ چې ستا خوښ وي او کم بیا فیلډونه لږ وګوره. زموږ د خلکو خو زیاته مسله دا ده چې دوی د 4 فیلډونه لیدلي نور یې اړو لیدلي نه یا ایکسپلور شوي نه دي. کم سړی چې په هر یو فیلډ کې په صحیح طریقې سره لاړ شي دته به مخکې د هغې سیله میلاویږي. نو په یونیورسټي کې اوس دلته پېښور یونیورسټي ده په دې کې تقریبا 4 ډیپارټمنټس مطلب 4 فیلډز دي او تا ته دا نه دي معلوم. نو تا ته خپل فلو سټیټ ولې نه معلومیږي؟ تا ته خپل فلو سټیټ ځکه نه معلومیږي چې ستا ایکسپلورینګ نه دی شوی. ایکسپلورینګ نه دی شوی تا ته شیزونه نه دي معلوم. خلک وایي که نه وایي سفر نیم تعلیم دی. سفر زه وایم چې پوره تعلیم دی نیم هم نه دی. سفر ځکه نیم تعلیم هغې ته وایي چې هغه کس کم چې سفر وکړي په دنیا کې وګرځېږي دا ایکسپلور شي د ایکسپلورینګ وشي دنیا کې ډېر شیزونه وویني مړه دنیا کې دام شته دام شته دا طریقه هم شته دا طریقه هم زه اپناولی شم دام کول کلي کې چې کوم سړی صرف پاتې شي هغه سره به صرف دا یو خبره وي بس یا ایجوکیشن وکړه تعلیم وکړه جاب وکړه بس یو نوکري باید ته میلو شي تعلیم دې ونه کړو بس وایي ګرځوي مزدوري به کوم بس دا 2 خبرې بل چویس هغه سره شته نه هغه سره انلاین ورس هېڅ سکیلز یې نه وي زده کړی. نو ایکسپلور که ته فیلډز او هغه فیلډونو کې بیا وګوره تا ته به پته ولګېږي چې زما فلو سټیټ کوم دی همغه فیلډ ته لاړ شه همغه فیلډ ته لاړ شه او یقین وکړه چې همغه فیلډ کې به تاله کامیابي میلاویږي. ښه بیا زیات خلک د لا مطابق تپوسونه کوي وایي LLB څنګه فیلډ دی او بیا دې خلکو ته زیات خلک په ذهنونو کې غلط سوچونه مچوي وایي دا مخکې دا داسې زیاتې دی او ظلم دی او هغه دی چې کوم د دې کې حرامې پیسې دي او هسې که هر یو فیلډ زه تا ته وښایم او بیا دا چې کوم خلک د تاسو ته د حرام او حلال دوی هر څه ځان ته حلال کړي ابي جلګر مولا به خبره کوله وایي جهاں پر جمال ہوتا ہے وہاں سب کچھ حلال ہوتا ہے. نو مغه خبره ده په هر فیلډ کې بیا دغه مسالې دوی راوباسلی شي. لا هم بیسټ فیلډ دی د دې لپاره به اول دا خبره ته کوم چې لیټ ټیسټ به خامخا کلیر کوي لیټ لا ایډمیشن ټیسټ چې دا دې نوي کلیر کړی تر هغې پورې ته اړو یونیورسټۍ ته اپلیکیبل نه وي نو دا به کلیر کړي هغې نه بعد هر یونیورسټي خپل رول دي که په FAC په میرټ باندې وي که هغوی خپل انټري ټیسټ وي هغه ته ډیټیلز راخله خو دا هر څه ډیټیلز راخله. نو په دې کې داسې خبره نشته لا بالکل پروفیشنل فیلډ دی په لا کې چې کوم دی یو خدمت دی د کوم او ته غلط سایډ ته پکې مه ځه که نه ته پکې قامي وکیل د ځان نه جوړ که ته صحیح کیسونه کوه. نو هغه ما تاسو ته مخکې په یو ویډیو کې ویلم هغه ایکسپلینیشن ته نظم دلته خبره د فیلډز ده. نو ما تاسو ته ویل چې فلو سټیټ به تا ته څنګه پته لګي هله به ته پته چې ستا ایکسپلورینګ وشي. نو دا غلطي به کله هم نه کوئ چې د بل چا په برډن باندې بل چا په زور باندې ته یو فیلډ والي یا نور خلکو مشورې یو به درته یو وایي بل به درته بل وایي بل نور به هم ته کنفیوز شي. نه په خپله فیصله وکړه او زیات زه د سټوډنټان وینم دا کوم چې په FAC کې په پری میډیکل کې دوی سوچ امډیکیټ دی دوی له یونیورسټي او له سټوډنټان هسې ښکاري چې مړه دوی خو هسې وخت ضایع کوي. یاد وساتئ دا چې کله ته یونیورسټي له لاړ شي او ته یو براډ فیلډ ته لاړ شي مطلب هغه فیلډ یو سوشل فیلډ وي نو تا له به په دې میډیکل والا پورې داسې درځي چې وایي به چې یاره
مړه دوی هسې وخت ضایع کوي، دوی زندګي ځان له غم کړې ده. دا سوچ کله هم مه کوئ. په یونیورسټي کې څوک زده کړه نه کوي، په یونیورسټي کې به ماحول نه زده کړه کوي، ټیچر نه چې ماحول کې ستا مختلفو خلکو سره میل میلاپ وشي او ماحول ووینې نو ستا به ډېر ایکسپلورینګ وشي. نو ملګرو دا یو وړوکی شان لیکچر و په دې سټوډنټس چویس باندې. انشاءالله کوشش به کوو چې مخکې هم دا سره جاري وساتو او مخکې به موږ کوشش کوو چې د قانون مطابق کم بنیادی قوانین وي د لا سره چې یو شهري ته یو سیټیزن ته زده کول پکار وي چې مطلب د باندې کله اف آی آر کیږي د کله مسله راځي دا به مخکې څنګه پروسس کوي، دا به مخکې ځان ډیفینس څنګه کوي. نو زه به کوشش کوم چې په هغې باندې هم لږې لیکچر تاسو له درکړم چې بیا مخکې تاسو راګیرېږئ نه. نو که ستاسو خوښه انشاءالله هغه به هم درسره جاري ساتم. ښه د اوس دپاره اجازت غواړم. الله حافظ.